رب رحم درنا غواړم د انصاف قابل دی نه يم. رب رحم درنا غواړم د انصاف قابل دی نه يم. که انصاف په حساب کتاب سو نو هاول دوزخی ځای. درنو مینوالو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، ډیره مبارکه میاشت ده، ډیرې مبارکې شیبې دي، ډیرې درنې ورځې دي. موږ او تاسو دا کول پکار دی چې د خلکو زړونه وګټو. بلا تعصب ځایي خیلی د دې سهاټ کار موږ صرف او صرف داسې کارونه وکړو چې په هغه کې د الله رضا شامله وي. موږ داسې کارونه وکړو چې په هغه خدای مکه زموږ د ښه نیکه، د پلاردار نیکه، د ښه بابا، د غیرتي او د پلارداره بابا نوم خدای مکه کښته نیسي، یا شمله کښته نیسي. زموږ په دغه بلوچستان کې بالخصوص زموږ په دغه پښتني ټولنه کې ډېر شایسته شایسته ځوانان سته، ډېر پلاردار ځوانان سته. موږ یې وینو، سوشل میډیا دور دی، شایسته شایسته ځوانان به وي. الله ربالعزت به ډېرې پیسې ورکړې وي، ډېر موټران به یې ورکړې وي. زه خو خپله د موټران سو لیر یم، هغه قیمتي موټران چې زما ورور ډېر کسان یې وسم نه لري، هغه ورسره وي. د الله د رضا دپاره دی، د خلکو زړونه ګټي، خدمتونه یې کوي. مور بچان کورودانه چې زموږ په اصطلاح کې موږ معاینه ورته وایو، د هغې دپاره یې نه ګټي. د هغه غریبانو، د هغه بېوسه، د هغه بېوزله خلکو دپاره یې ګټي چې په هغه کې د الله ربالعزت ډېره لوړه، ستره او شایسته رضا شامله وي. داسې شان زموږ چمن تاسو به ضرور به پیژنئ، کاروباري علاقه ده، کاروباري ځای دی، مینهناکه خلک پکې اوسي، ژوندي خلک پکې اوسي، سرمایداره خلک پکې اوسي. چمن زموږ د پښتنو د ټوله کاکړ خراسان که دا درته وایم چې د آمو سیا ونیسې تر عباسي نه د چمن د میلمستیا ذکر به هر ځای کېږي، د چمن د سخي ورځې ذکر به هر ځای کېږي. نو د هغه چمن اوسېدونکی ملیزۍ تاسو یې پیژنئ، ملیزۍ بیا خپله پښه ده، خو دی اڅکزي ډېر مینهناکه ځوان دی، د ډېر پلارداره سړي زوی دی، د ډېر ښه او پلاردار ورور دی، د ډېر ښې پتمنې کورنۍ سره تعلق لري. ما ته نن خپل قیمتي شایسته وخت راکړی دی چې زه ډېر زیات منندوی یم سره زما د ټوله ټیم چې موږ ته یې وخت راکوي. تاسو یې پیژنئ، زما پر څنګ باندې ناست دی. غواړم چې تاسو د ښکاره کړم. هاشم خان ملیزۍ صاحب دا وخت زموږ سره موجوده دی چې د هېڅ تعارف محتاج نه دی. د خلکو په زړو کې دا وخت ځای جوړ کړی دی، قبایلي هم دی، سماجي هم دی، او سیاسي اړخ یې ما در اوسه لیدلی نه دی، خو خلک دا وایي چې بس ګرده خلک وایي چې هاشم خان زموږ دی. تاسو زموږ سره تماس نیولی سي. د تماس نیولو شمېره ده 0 1 9 2 0 3 8 0. راپورته کې ټلیفون زه او زما قدرمن میلمه ستاسو ټلیفون په انتظار یو. دا وخت چې هغه دوه کمی خورکیانې چې دا وخت پرونه ګوري، پروډوسر صاحب ستا اواز زما سم نه رارسېږي بالکل. چې د کم شعر غوښتنه کړې ده هغه به ورته وایو، خو زه دا وایم چې یواره به دا زموږ ورور په تاسو ووینو، ښایستې خبرې به ورسره وکړو. د ټول در مخه خو هاشم خان ستا کوربدانۍ وایمه چې قیمتي او ښایسته وخت یې راکوي. ورسره سم دا هاشم خانه چې دا وخت زه دې وینم، اجلالو ملیزۍ ستا ورور دی، پر تا ډېر ګران دی او زه دې اکثره پر سوشل میډیا سره وینم. دا تی چې تا د خلکو په زړو کې ځای جوړوي، دا اوس تی دا غټ غټه قیمتي قیمتي موټران ورکوي، در کورو تاسو د شلومبو نالیانې ورولئ. څه کیسه ده چې یو ځوان وینې هاشم خانه باندې ګران دی، چې بل ځوان وینې اجلالو را باندې ګران دی؟ دا کم داسې یو دم چې تاسو په چا باندې کړی چې د خلکو زړونه مو ګټلي دي؟ نجیب خان سیده پی ټی وی بولان، زه ډېره شکریا ادا کوم چې موږ ته مې ټیم راکړئ، موږ مې راوغوښتلو. نو دا خبره ده چې زما ورور جلالو خان دی، په کوم ملیزۍ دی، چې هر غریب هر مسکین ورله راسي داسې ناامیده نه لکوي. که د چا څه کار یا دغه یې انشاءالله تعالی موږ پر هر تعاون پر هر خدمت ورته ولاړ یو، که زه یم که جلالو یې،
نو سید اجلالونی په اسلام آباد کې یا په کراچی کې سیو داس کسان راسي سیو کاری اغا اجلالو ماته وای وای پلان کې زیل ورسه دا کار وکړ نو ان شاء الله تعالی دا خلک موږ نه امید مې نه لکو سیز موږ په واسه کې د مظلوم ول سره ان شاء الله موږ هر وخت مدد ډیر شایسته فکر شایسته سوچ دا وخت په چمن کې تاسو کوم تورنمنت تاسو یې شی او ډیر زیات خلک درغلو په ډیر لو یا ګړ شمیر تعداد باندې درغلو بیا موږ دا سیواره د شیدا دا ټورنمنت چې دی اختتام پذیر ته ورسېدی ختم سو دا چې دا کم اخراجات وو دا تاسو په خپله کول که د سرکار د طرفه و تاسو ته مرسته ملاو شوې وه نجیب خان موږ که زه یم که جلالو دی موږ په خپله نه ایمینی نه ایم پی ای نو دا زموږ د چمن د ښار د علاقې دپاره موږ دا ټورنمنت جوړ کړي چې خلک د نشیو د دې سفره وګرځېږي دا فوټبال زموږ د پچمن کې دا فوټبال چوټه برازیل ګسه دا خلک یادی سي زموږ د چمن خلک دوی نشو کېان دي د فوټبال دا نو په دا کې کاته لکه خرچه راسي کلس لکه خر راسي دا موږ خپل د جوب کړی دا صحیح ده د بار سټیمان راکلولو کده خوزدار او د جوب او کلاسي پلاو د کوټس دا خرچه ګرځي موږ کوله د نامه د پاره مینه د کړی دا می خالی د زمرد چمن د عوام د پاره سي خلک به نشو د دې سره وګرځي د دې د پاره موږ دا دغه کړی صحیح اشم خان مختروان دی یا جلالو مختروان دی ظاهر د شباب بچان دی په خپل کردار باندې او و خلکو ته دا ښکار کړی چې موږ ستاسو په ګټه تمامې شو چې مخ ته روانې بیا دې زه ولیدر پښوره کشوم زما څه کور خراب دی چې زه تا در پښوره کشوم دا ستاسو سره کېږي دا څوک څه ستاسو دا بالکل ستاسو موږ په چمن کې دا کوم خلک سجي دا پر بار نه دي ګرځېدلي اول خو د توبرګلوي ساز موږ خپل لازم دا کوشش دي چې موږ توبرګلوي نه وکړو که کاکړ دی که سبزی دی که غلیجی دی که نورزی کار سوک دی دا گرد از مجبورانی دی صحیح خو زو دا ټول خلکو ته دا خواست کوم سی سوک دی تو برگلوی نکی دا خواست زورتو کوم دا خلکو ته اول زب خپل زان که راولم بیا و دا نور خلکو ته دا خواست کوم تو برگلوی دی نکی بس سی کم دا پشتانه بیا پر مخزی که تو برگلوی و اپر کاکر دی آسک زی دی آغلی جی دی دا پشتون پر شار روان دی پر مخ ندیر روان بلکل اشم خان ستاسو علاقه ده اول خو تاسو ستاسو یو ځله وه کل عبدالله اوس کل عبدالله جلاس و چمن جلاس و پته کل عبدالله کې کور په کور باندې بدی دي زما ستاسو سره خدای مکه بد دي ستاسو ما سره دي کیمرامین پروډوسر سره دي دابل دابل سره دي داسې یو فکر ستاسو په ځین کې ستا یا ستا یا ستا د مشر رور چې دا وخت ستاسو مشر دی ستاسو کام ډیر په پسې دی ستاسو دا فکر ستا چې موږ به دا په بده کې یو ستر کردار ادا کو او دوی ته به دا ووایي چې پرېږدئ دا بدی ختم کړي قلم را واخلئ توپک تس کړئ نجیب خان زه خو اول ور ټولو پښتنو ته دا خواست کوم چې د چا سره توپک ورسره وي هغه دې توپک د ځانه څه لرې کړي هغه دې قلم په لاس کې واخلئ نو زموږ په چمن کې هم دښمنۍ ستا په کل عبدالله بالکل داسې د دښمنۍ ډک دي نو مشران خلک موږ وینو داسې څوک نشته نجیب خان سی د داخل ګروغ جوړي و کی اول زه مزه په دښمنۍ اختیم په 2008 کې زما دښمنۍ سوي ده په 2008 سو زادي بایس شروع دي دوی نه سړی مشتنه دی راغلی سي مش بلاسي روغ جوړ وک نو خو ډیره د افسوس خبره ده مش ته خصوصو کده شپې کده ورځې سو مش سو کور و غاړي از مش دا کوشش وسی مش ان شاء الله تعالی دا چا روغه کو که خدای کول کده جوبه توانیان کیجو کار سکیجو مش ان شاء الله پراره لار کز ما ورور جلالو خان دی که زه یم زما ورور چمن کې اجا اسلم دی زموږ مشر ورور دی الان کې هغه د ورځې بالکل نجیب خان هغه د پر سوشل میډیا ځان نه راولي سیدی هغه د ورځې سه کم سه کم یو لس پیسلې ول را رواني د چا جنجالی د چا د غیدې خلاصي د ده دا کوشش دی د ساده سړی دی وای ما به په فیسبوک په دې کې نه راولي نو زموږ و دا ټول پښتنو ته دا خواست دی سه بای دا کوشش شروع کو سه کم د چا څوک دښمنۍ لري د دښمنۍ ور ختم ډیر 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 شایسته خبرې دی وکړې او حقیقت هم دی دا چې موږ د خلکو په زړه کې ځای جوړ کو نفرتونه ختم کو د جاوید امیرخیل یو ډیر ښایسته سندره اوس مې ذهن ته نه راځي کله کله چې مې موډ سي بیا اورم چې هغه داسې وه چې نفرتونه داسې یو شی کې و چې نفرت یې خدای هېر کړي نفرت څه کو داسې و زما ذهن ته نه راځي هغه چې کوم رو دا وخت زموږ خپرونه ګوري سلام اچکزی صاحب چې زموږ ډیر قدرمن ورور دی او زما استاد دی پر ما ډیر ګران دی زما شخصي دوستم دی سلام اچکزی صاحب چې دا وخت
د اډیشنل سکریټری پینډی دی خبرونه ګوري زما د خوا او د هاشم خان د خوا د مینې او د خلوص ډک سلامونه او دا مې یقین دی چې ته به هم د هغه وایې وعلیکم السلام برته پر موږ هم سلامونه وایې هغه خوندو چې کوم د شعر غوښتنه کړې ده هغه زه په بعد کې ورته وایم زما په ذهن کې دی چې کله دې سړی مخامخ صفت وکړي خوند درکوي او که پشه یا سی پشه وکړي خوند راکوي نو پشه ته څه خبرې شي نو خامخا دغه نیو دغه مشته معلومیږي انشاءالله او دا مخامخ صفت اصلا خپل نه لګیږي درشته دې مسا باره کې اورېدلې دي چې ته اوټینګ ډیر کوي به دا سفر باندې ډیر ځي او خوراک هم ډیر کوي یاره بس خوراک خو نو زموږ پښتانه ګرده کوي د غوښو د ډیر ډیر شوقیان دي موږ خپله د غوښو ډیر شوقیان دي ښه او غوښه ډیر خورو دا تاسو د خلکو په زړه کې دومره ځای جوړ کړی دی زما سره منډه وایي د بل سریم وایي د بل سریم وایي نو دا ستاسو د خزانه نه ختمیږي بس نجیب خان د مظلوم لس سره ست سونی مدد کوي الله پاک هغه نستا سره برته کوي سیدی صحیح او ست سونی د مظلوم سره لګیا یمات کوي خدای پاک هغه نی برته ست تا هغه نی پیدا درسي او بالکل پدې شک نشته دا بالکل زمری ایمان دی په توي زمنت شاه او ته زلم منت شاه الله رب العزت شو غړو بنده ته عزت ورکوي او شو غړو بنده ته ذلت ته بنده بس کار نه دی څنګه دی تاسو په علاقې کې دا وخت کمی داسې مسلې ست چې توای بس دا غور طلب دی چې ما ته خدای وس راکې یا دا ملګایم دا مسلې ختمو ما غو نشیش یا راز موږ په چمن کې داسې قربان خلق سا سی بالکل د ماشام پر وړي باندې اړین دي او داسې مالدار خلق سا سی هغه په کورې زنګان او په بنگلو په دې کې د غجزما او د خلکو ته دا خواستي و د ازمر د بارډر دروازه د پر دې باندې کم سه کم شل زره کسان یا ډیر زره کسان پر دې باندې کار کوي نو اوس دا کومه سختي لګیدلې د ازمر چمن ډیر بیروزګار دی نو و د خلکو ته ازمر دا خواستي چې د ازمر د چمن د لغړیانو خیال وساتي یو لږه ناره واوري نجیب خان سه کم دلته په چمن پر دروازه یو چانس ورته وایي سی دا چانس باندې بالکل د ازمر لغړیان غریبان بالکل وغلاو ته مجبور سي و دا سرمایداران او پیډالان ته ازمر دا خواسته سي دا هر غریب دا هر مسكين ناره واوري سیدا د لغړیان چې کوم ستونزې دا خون کاروباري دي خواران به یو 50 روپۍ کې پیدا کوي دا غي مین ستونزې چشته دا غي مطالبه چشته ششم خان بس دا غدا غزمه مسلې دي ازمر مطالبه دي ته خدای د پاره دار ال کاغذ څه غواړي اغه دا غوړی سي د بارډر سره یو د غوړی ټیم یو دغه یو کپڑا یو شی پلاس کې 15 کیلو راوړی بس دغه د ورځې ودی ته 1500 روپی ودی ته بچت په دغه د کور ساتي سي پر باندې بالکل زما ورور جلالو خان دا دوه درې ملاقات د وزیر اعلی سره وصولو په دغه کې وزیر اعلی ته د دروازې په دغه باندې ډیر دغه وکي سپایز مرغ غریب عوام در په دره دی ته دې خیال وساتي خو بس موږ دا خواسي و دا ټول دغه تاسو داس موږ د لغړیانو خیال دی وسات ما اورېدلې دي چې وای ملیزي چې یو ورشاته د ورور ولې لاس ورکی بیا هغه کاټ به سپر شاه بنې سی ولر دغه دا یار ان شاء الله دغه و بول نه پتا کې نو نس پتا سو کې پتا سو ملیزو کې کما هغه خو او خاصیت ستا چې خلک و تاسو ته ډیر زیات رزغلي او زما سره ډیر لیریزي تاسو واځی کې یاره په موږ خو خپل کاروباریان خلګي نجیب خان په کاروبار کې چاته دوه کنه ورکو نو دار چا سره ورورګل وی پالو موټران و ډیر شوق لري والله بس موټران شوق لرم او بالکل ته نه شکر خو نه یا ز الحمدلله ز پر ارش شکر ادا کوم او نو یو دوه درې د څلور پنځه خو دې ماته معلوم دي بلم غاړې مټران اوس ماته ټوټل لس مټران مشته ولاړ دي غټ مټران لس مټران ولاړ دي زما دا کوشش دی سی شل جوړ سی مزه په خوشاله مزه شوق لرم بیا خو یو شکر باید شو د ازمر په پرچین ترا کې بل شکر ازمر ودا کتونکو ته ورکې دا وخت موږ ویني دریم شکر بیا موږ پرکښینو یو ان شاء الله هر وخت موږ دروازې وتی ته خلاص دي سی وټیم ته خلاص دي په تور شپه د شپې پر درې بجې ان شاء الله مو سي خدمت ولای بالکل زموږ یو دوه خوندې دي دا وخت د سواد خبرونه ګوري نایلا خان او سجده سبزی هغه د کم شعر غوښتنه کړې ده د هاشم خان په اجازه هغه یو شعر ورته وای وای کلمه وای مسلمان یم منون کې د قران یم د لوی الله بنده یم منون کې د هغه یم د دې خاورې پیدا یم بچی زده اوای مزه سمره قیمتي یم خو بیا هم د زخی یم
آدم منم، آوا منم، عیسی منم، موسی منم، منم ذبیح الله منم، منم خلیل الله منم، آرون منم، کارون منم، ده هر دور کارون منم، په دین محمدی یم، خو بیا هم دوزخی یم. زه غواړم چې زه په یوه ساه ووایم، خو بس نن یو څه سرناسا زه هم یم. برته راځم د هاشم خان خواته. هاشم خان زموږ یو ډېر ښه ورور دی، یو ښه مینهناک ورور دی. نن هم خدای ګو چې ما ته انکار نسو کولای، په دا خاطر چې دی وایي چې زما د پاکستان ټلویزیون سره مینه ده، زما د پی ټی یو بولانو سره مینه ده، زموږ سرکاري چینل دی، زموږ سټیټ چینل دی، قومي اداره مې ده، هر کله به راځم. خدای دې راولي. ستاسو په چمن کې دا وخت دا رښتیا دی، موږ خو داسې اورېدلی دي چې په کلا عبدالله کې داسې و چې کم سکولونه چې ورکول شوي وو، کم چاردیواریانې چې ورکول شوي وو چې په دا کې به تاسو سکولونه خلاصوي، وایي ډېر با اثره خلک چې توپکان به هم ورسره او توپکیان به هم درلودل، پیسې به هم ډېرې ورسره وي، د هغه باوجود به بیټکان ځین جوړ کړو. ستاسو په چمن کې خو به داسې با اثره سړی نه پیدا شوی چې د سرکاري سکول سه بیټک جوړ کړي. یاره خامخا داسې خلک ستا چې زموږ شناخته دي، اوس زه نوم نسم اخیستلی، بیخي زموږ دوستان دا رقم خامخا ستا بالکل د بیټک د سکولو سه بیټکان جوړ کړي دي. نه ظلم نه دی، دو ظلم ډېر دی، خو اوس نو چاته وایې؟ نو چاته وایې، اوس څه درته وایم. صحیح دی. په راروان وخت کې څه اراده لرې؟ فکر دې څه دی چې زه به د مظلوم ولس لپاره څه کوم؟ داسې یو فکر لرې؟ یار انشاءالله تعالی زه خو هر وخت په دا فکر کې روان یم چې زه به د خپل ځان ته وګورم، چې زه په دا ګاډي په داسې ګاډي کې سپور یم او داسې سپینې جامې اغوندم، غریبانو ته څه وګورم، غریبان دا رقم یې چې بالکل د کالی و د ګاډي وس نه لري. انشاءالله زما د الله پاک سره دا وعده ده چې زه به د مظلوم ولس سره انشاءالله خدمت کوم، که زه یم که زما ورور جلال خان دی، انشاءالله انشاءالله دا خدمت به زه کوم. بالکل. چې کوم سوچ لرې دا زموږ ایمان دی چې الله رب العزت دې در پر کوي. الله رب العزت په قرآن شریف کې قول کړی دی چې زما بنده له ما یې وغواړه زه رب یم زه یې درکوم. زموږ دا ایمان دی چې یو کوچنی د هاشم خان کوچنی هاشم خان ته وژاړي، یا د هاشم خان کوچنی و خپلې مور ته وژاړي چې بابا یا مورکۍ زه دا پلانه شی غواړم، پښې د مځکې مځکې وم، دا زما ایمان دی. دی ور پر کوي په هره لاره چې وي دی ور راوړي. نو الله رب العزت خو در مور در پلار مهربانه ذات یې، نوم یې څومره خوږ دی، قربان یې سم. دا زموږ ایمان دی چې څه یې ویلې دي را پر کوي. موږ په غټې غټې توقعو څه ساتو، لکه هاشم خان چې وایي په ښه لوی زړه او ډاډمن دی چې خدای به ماته راکړي. زموږ ایمان دی چې خدای ورکوي. ا دې نه وایي غټ کورونه به کوچنی سي، کوچنی به غټ سي. دلته د چمن اکثره خلک وایي داسې لکه ځان ته چې ګوري چې کوټې ته راځئ، دا اوس ته اوس موږ بیروي، اوس موږ ته دا وایي چې غټ غټ موټران واخی، په یوم سکواډ پسې دی، په بلم پسې دی، په بلم پسې دی. دا په خربازي کې دا غټ غټ موټران سره اخی سکواډ د کې کوي، یا داګه سره بس دا څوک زو شوق دی. نجیب خان زه خو اول و داخل ته دا خواست کوم، زه خپل که په غټ موټرانو کې سپور یم، که زما سره دا پیتیان را سره دی، زه د مجبوری دا شی ګرځم. صحیح ده، صحیح دی. زه و دا نور خلک ته دا خواست کوم که څوک دښمنی نه لري، دا شی دی د لاسه سلیری کې. زه و دا خلک ته دا خواست کوم دا شی دا رقم دی چې نجیب خان په د دښمنی کې موږ اول اخته سو په 2008 کې، بالکل د داخل کو پرې زه د ما پیغام د خلک واوري، زه د خلک دا خواست کوم چې بالکل موږ په د دښمنی واوښتلو، زمر سره چا دوستی نه کوله. صحیح دی. زمر سره چا کاروبار نه کاوي، په دا وجه نه کاوي، وای دا توپکان والا دی، سبب د دې سره کاروبار زه وکم. ټیک ده. دا زم په خوښ ما زما په اړه خبر سنوس خلاص. دا اچانک نه خاني نه ملکی نه نوابي او تاسو په دري یاست، ځکه ملک یم په دري مثال، بلکې دوی هغه په دري وي. دا اچانک چې دا پیدا سي دا تخ په دري نه وي، څنګه پیدا سي؟ بس دا بس ما وتا پیدا دا خدای دی دا خان سي اچانک پیدا سي. نه هر څوک چې ځان ته پیسې وای وای هغه زم نه پلار خاني نه پلار ملکی نه پلار سرداري نه پلار نوابي، چې ګوره د نامه پر نا وخت ته وای. یاره خامخا دا نو بس نوی پیسې پیدا کی، دا پیسې د شي دی نجیب خان دا دغه خبره د وایسه د خره په غوښ کې ورښیش دی لام و دا خدا د خره ته به خلک عزت ورکی. صحیح دی. و دا خلک ته زدا خواس کوم وس پیسې ار سړی لري د ځان لري، ایسو کو چاته پیسې نه ورکی، وایسه د غریبو د سرمایدار خلک پر نه وکی. ټیک دی. په خدمت کې
تاسو چیش لی دلی دی؟ شتاسو تم پر خدمت ماین دی، ورور دیم پر خدمت ماین دی، شتاسو کام تو ول پر خدمت مانی ماین دی، گزار تو ول ازش زی پر خدمت مانی ماین دی. تاسو پر خدمت کی او شیلی دلی دی؟ یارا پر خدمت کی میداد شیل دلی دی داد از اونا گشتل فایده سیدی. سرت دیو چه خدمت وی که آغاز سبا دوم سرای نور تالا رازی استاس را پرار داغا ولار دی. خود داخل وقت مجدا خواست کویسی باس دغدغه مظلوم ولش خدمتی کیه. آقا بی انشالله پر مخروانی کامیاب بیه. نو پداق مات مجدا خوب لذیر خون راکی. سیده. کم داشتی آرمان دی پاته دیش تای بس. لاس پورت اپا دعایم چه خدا پاک دارمان دپرک. یارا بس ما خود دارمان پاته دی. سه کم خالق پدشمنی اختر دی. الله پاک دی در تو مسلمانه داد پرستانه دشمنی سخلاس کی. و آمین دار. دیار غات کوشتانه در دیار غات خواستی دخدا ازش چه سرای وو واری کلا کلا چتاسو دیو دو مسلمانانو بند رو خلاصه وی سلای داغه مسلمانانو واری که دخدا ه یا دخدا سه وارد وس دست بندی را غلیدی سه مرج دست سرای را معلوم دی سه وس اغلب پذابل ملامتی سه دو کسای مرگری راستی دادا کمزوری سری مرج پلا مرگری وکو مجبور مرگری او کوی سبایی تا ولی نجایس که داخل گو اکثر باندی دی ولی نور که نو پاره کی کوس خالقی شبولی که بعد بولی انشالله مش خود اک مرگری آه بیکول اک خود اک مرگری خو دیر کم نه سبایی پیدا کیجی تاسو دیر سپین سپین که وی خدا ما ک سر ون خوری یارا خو بس سپین خبری سپا خبری دیر شخوان کی نجیبا سپا خبری خوان کی بس پس سپا خبرو که گیدی سر کلی آقا خودی بیاگر سبلا سپا خبرو دیر محدود جوند بی خدای نخستا کبتی ماش ورس پیلی بکو اللہ می ربانه دی او اللہ می ربانه دی سیده ستاسو پا چمن کی در ترافیک چکم نظام دی دغست تاسو مطمئن است او بالکل مطمئن تک تا چکم ستاسو آلتا آقا خلقو چو وطنو رکلی دی پرغوت غوت زاگیانو کشی نولی دی داغی سا مطمئنه خو یا داغی سا نی مطمئنه نی مطمئنه یو تلیفون کار دی کراچی سو بیگورو اسلام علیکم والی سلام جب خان سلی مسیح سیان بیشه جوڑی پلون دو ٹوکو را تاو وای نمی و پیشن دی زانت معرفی که سوک خبری که دیرا میرا بلسی دی پی پی ولان سلیم آغا گایرم دی کراچی سا سانتا و سامل گری تا سلام وای زمرد خواهم دمین او دخلوز ڈاک سلامون کبول کنی که ایلی او خواهجه احساسات میومن آشم خان ملیزه زمرد سر موجود دید سوه دخبرونی پاکلا و دیده کدرمن ملیزی پاکلا دیست سبتی دی پی پی بولان او سی پرشم دا ما شلا دیست ملمان را واری او دا تلمت دی ما دیست خوان را که دا غریبان و پاک دایی سی دا او بل زرپل کرکیتری با کورسمن دیم ما پا کربلان سم دی پا کراچی نو بعد داشتم خانسی و در فارسی جلبه داشتم در فاره در چیز که جوره دن در ورده ای در در ورده ای که رجوری که نو بردی همانه می کنم سیده پر روی خدای دی سپارم در وقت را کولو نره نره دیره برمانی دیده پیده بولان یو جان منانه بزدان که پیلاته که با اینچالا پر پیشتر کنه کهو یو بربل با غریبان برا پورده کهو سیده که یو سرای مرسو بلکل بیبا پشخلای دی پر لوی خدای دی سپارم دیر زیادت منانا کور دی ودان وی نمی ورتما اخلا بس دوم را ورتو آیا نمی ورتما اخلا بس دوم را ورتو آیا تا چی سو که یرکلی دی آقا در تا سلام وی اشم خان ملیزی زمر سر موجود دی زمر آر ورور آر خور آر مشر تا زما دا خواه دا یو لوی خبر تیا دا لوی اعلان دی چه کلا داسی شملور داسی گتاور داسی یو حوام دوست بشر دوست انسان کلا پا دا خبروانه که وی نو بیا تاسو پر لایو کال باندی دا یوشی خوشتا نمکه وی آل تا خواند که وی چه تاسو راو غاری لکنن چه ما خبروانی تا را خوشتی دی تاسو یو خپلی یو دلوب میدان تا درو غاری بیا عززی موار شش ند سرکی وای دیر غم زپلی در پا در خلگیو دیر غم زپلی در پا در خلگیو مج لعلات و مرور خلگیو اکل مستا خوچا پشتلی نیو هم شپوهیج و هم خبر خلگیو ای اشم خانه بس کسمت میکار نکی کنی در چول کلی در سر خلگیو او دا وقت چی کم ورور نمی ما تراوش شویز ما در زین اوه تیز ما در زیزن اساس زیم برت رازم در
میلمه پر لور باندې هغه داسې وایي چې د میلمه په هکله دا وویلې چې ډېره ښایسته خپرونه ده، ډېر ښایسته مجلس کوي، ډېر ګټور انسان دی او ډېر ژورې خبرې کوي. زما د هغه ورور نوم د زینه ووتئ، والله چې د زینه م ووتئ که چیرې مې هغه نوم بېرته ذهن ته رالی بلکل به د دا ورور نوم راخم. یو چا دې داسې یو پیغام درته پرېښاوئ چې الله دې همیشه سرلوړی لره، اوس هغه نوم زما ذهن ته نه راځي. هغه بیا دې خپله ما پیدا کولی شي. بس بیا صحیح ده. که کله یو ځای یو د لوبې میدان وي یا یو روغه وي، داسې وي چې مثال په هغه کې ستاسو شرکت ډېر لازمي وي، که هغه ملې ځای نه و تاسو ورځئ؟ بلکل ورځو. ستاسو په عین منشور کې دا شی شته چې هغه که هر څوک وي چې بس ما صرف کلمه یې ویلې وي چې لا اله الا الله محمد رسول الله، موږ به ملګري یو. بلکل سي، بلکل سي. زما د کوم نه یي چې هر څوک بلکل زه ورځم انشاءالله تعالی هغه سره مدد کوم. پر موږ دا فرق نه سته چې دا زموږ د کوم دی یا دا د بل کوم دی، ګله زموږ ورونه دي. ټیک ده. زموږ په دغه خوا په پشین کې به اول داسې واشم خان چې کله به د لیویز نوکریان چې وي هغه دوی به عوضي ورته ویل. اشم خان به په لیویزو کې و، اشم خان به نه راتلې، نجیب به ډیوټي کوله، نیمای تنخوا به د اشم خان و، نیمای به زما وه. اوس موږ دا اورېدلی دي چې وایي دا اوس د داسې ولاړو په ماسټرانو کې هم اوس دغه عوضي ماسټران هم پیدا شول. اشم خان ماسټر دی، په کوټه کې ناست دی، ټیچر دی، نجیب پر ډیوټي باندې دی، نیمای دی یخې نیمای یخې. دا ته په کم نظر ګورې، دا د ماشومانو سره زموږ د نوي سباونو سره ظلم او زیادتي نه ده؟ یاره بالکل ظلم دی. دا دی داسې دا کومه تنخواه چې دا دوی همت نه یې کړی او هغه تنخواه په بچیانو وخوري، هغه به انشاءالله زه هم په تاوان کې ورته پرېږدي. دا خبره ده. تاسو ولې پر دې باندې خپل ګامونه نه اوچتوئ؟ که ته وایي یاره ما وجلالو نو په ګرد بلوچستان څنګه ورسو؟ په ګرد دنیا نه سو رسېدلی، دا کومه خپل علاقه و، دا خپل څه زموږ په وس کې انشاءالله تعالی هغه کولی سو. په چمن کې ترقیاتي کارونه سوي ته مطمئنه؟ یاره په چمن کې داسې کارونه نه دي سوي، یا بالکل نه یې مطمئنه. که زموږ امینی صاحب وي، که ایم پي صاحب وي، خو داسې کارونه یې ولکه کړي دي چې اوس عوام ځین خوشحاله دي، داسې کارونه خو موږ نه دي لیدلي. ښه، یعنې دا کوم موږ چې دا غټې غټې سرخیانې په اخبارو کې وینو، ته وایې دا حقیقت نه لري؟ یاره خو داسې دی چې کوم ایم پي صاحب یا کوم امینی صاحب وي، د خپلې کلي علاقې روډ یا پخیي یا جوړوي، بس هغه پر سوشل میډیا راولي، د خلکو دا سوچ واړي چې دا نو په ګرد چمن کې دوی لګیا دي داسې کارونه کوي، خو موږ داسې کارونه نه دي لیدلي. اچھا، تاسو په خپله نه دي لیدلي؟ نه دي مې لیدلي. صحیح ده. په چمن کې زیات استوګنه تاسو کوئ که د لیکو کوټه کې؟ یاره موږ خپله دا رقم یې چې په دوې هفتې کې چمن له دوې درې شپې ځو، هغه هم داسې ځو چې کوم په چمن کې داسې خلک یې چې د کوټ پرې نه شي راتللی او داسې یو مسلې یې، نو که جلالو خان یې پارېغه زه ورسم، نو په هفته دوې کې انشاءالله موږ دوې درې شپې ځو. په هفته دوې درې کې تاسو ځئ؟ هو. ټیک ده. بل یو ډېر عجبه ماسمانه پوښتنه مې ذهن ته راغله چې دا وخت زموږ هغه پښتانه ولې نه سو پاته لکه ستا پلار چې و، لکه زما پلار چې و، لکه بل داسې شملور پلار چې و. اوس دوی وایي، دا خلک داسې وایي چې اوس داسې مشران پاته سو چې د هغې پر پښتو لا اوس د خلکو باور نه سو پاته، دا ولې؟ یار زما خپله د خپل دغه تعارف سړی کوي هغه خوند نه کوي. زما نیکه په دا ټول بلوچستان کې خلک پېژندي، حاجي چارګل ملیزی، دا سولو په دا چمن په ګلستان په دا لاکو کې به دا میلې جوړولې، میلې به جوړولې. نو لکه د ګلستان میله چې د ګلستان میله سی به وای په چمن کې به و، دا به زما نیکه حاجي چارګل خان دا میلې کولې. صحیح. الان کې هغه دا فرق نه کوي چې دا په کوم څوک دی یا څوک دی، او د خلکو هم کور ودان داسې خیال یې ساتي که سکزی که غلیجی که هر څوک. صحیح. نو موږ زما او د جلالو خان دا کوشش دی چې موږ د خپل نیکه د خپل پلار پر قدم باندې روان سو. ماشاءالله، ښایستې خبرې هم دا دی، پتمن او پلاردار هغه وي چې د خپلو مشرانو پر لاره باندې ولاړ سي. نن سبا د اکثره خلک و خپلو ورونو ته یا خپل بابا ته یا و خپل تربرو ته ودرېږي، په قاعده تر ډېر آی لیول دا جنگ سر ولاړ سي، تر کومې خوا داسې تناسر راسي، دغه بدنیتۍ دغه اختلافات په خپله وینې کې څنګه پیدا سي؟
دا اصل سې دی دا نیستی سوسی دا نیستی سوسی نو دا کم انسان ته سودا تسره تربرونی یو په یو شو گاډی کې سپوري ابل پر موټر سایکل نو د موټر سایکل واس نسبی دا کولای نو خامخا بس په دا وجه سې زما دا کازوی په داسې گاډی کې سپور دی او په موټر سایکل هم اس پی شي ځم سرهخته کی سې زما د نیکه یا زما د پلار داسې یو حق سره در سره دی بس په دا وجه ځم سرهخته کی او دا خلک مش دا خواس کو سې رزق ور کول والا الله پاک دی بالکل بس والا پاک دی ښه سیدی دا ولي داسې وشي چې هاشم خان زما خپل دی زما تربور دی زما د کاکا زوی دی باید زه په خوشحاله سم چې هاشم خان دونه مخته ولاړی دا کاسه که چیرې ډکه سي دا مې ایمان جوړ دی دا مې پښتني وینه غورځنګ په تن کې کوي چې د داسې پیسه بیا ماته هم راتوی سي بیا زه تا ولې د پښو راکشوم زه تا ولې نه منم څه کور مې خراب دی زه به دا کوشش وکړم ستارنګه محنت وکړم درته زیات پیدا کړم دا ستا د خبرې پرې د نننه سه نجیب خان یو شپږ کاله مخکې دا تاسو کوم خبر وکړه دا خبرې پرې نو یو مشر قبایلي مشر و هغه زما سره ناست و ما ورته وویل مال یاره که موږ پر دا روډ تیریږو دا خلک داسې په خشم راته ګوري موږ در ننه پورې ودې خلکو ته تاوان نقصان نه دی رسولی دا خلک به موږ ته داسې بد ګوري ده پر ما وخندل ویل ته د دا ګاډۍ څه شوه سه ته پر موټر سایکله سپور سه پر دا ګلیانو باندې داسې زه تا دونې سړی نه سه چې تا ته وګوري داسې ته به دا کومه ګاډۍ کې سپورې ته په دا ګاډۍ کې نه یې خوښ نو زموږ خلک بس نو زه تا ته نور څه ووایم نو همدا په ډېرې خوشحالۍ خبرې وي چې زما یو پښتون ورور مخته ځي زه باید چې کسی چاته مثال ورکړم چې د ځانه هاشم خان جوړ کړه د ځانه نجیب خان جوړ کړه د ځانه بلوس خان پروډوسر جوړ کړه مثال باید چې موږ په کردار باندې په نامه باندې نه نوم ګسره پرېږدي شاته تسکې مظلمه مې زما په غاړه په کردار باندې چې سړی څوک چې سړی په یو چا ځان وپېژني زما په نظر چې هغه ډېر پلاردارک هست دی دا خلک په کردار باندې په خلکو ځان منلی دی خو خیر ته به هم په دا نه یې پوه سوی چې د پروګرام وخت څنګه پای ته ورسېدی یاره زه خو ګسه ماته دا نه معلومېږي ستا اوس پروګرام په ټیویانو شروع دی یا ما تا ساده سره ناستې ما ته خو دا لا نه رامعلومېږي ستا خبرې ډېرې شایسته وې د یو لمحې دپاره زه خپله دی معلومېدم لکه ته چې کوربه یې او زه مېلمه یم په آخرې کې زموږ ودا کتونکو ته کوم پیغام ورکوې چې دوی هاشم خان ملیزي موږ ته دا پیغام راکړي بس ودا ملګرو ته زه دا پیغام ورکوم چې د غریبو د مظلوم خیال دې وساتي د غریبو مسکین سره دې ناکه په ناکه جنجال او دغه نه کی که څوک په دښمنۍ کی نو د مشرانو ته موږ دا خواست کوو چې خلک د دښمنۍ څخه ځان خلاص کی او د خلکو ته موږ دا خواست دي چې د مظلوم ولس خیال وساتي د مظلوم ولس غم او د ځان وبولي او د خلکو ته موږ دا خواست دي سیده ډېر زیاته مننه قدرمن وسی هاشم خان یو ځل بیا ستاسو کور ودانای وایم چې خپل قیمتي دروند او شایسته وخت راکې په دایل رخصت تر کوم چې دا کتونکو په مخ کې بوای چې زه بیا راځم ان شاء الله تعالی سرتي مو غواړی چې خدای کوله دا لپاره نه راځم چې خلک ما پر سوشل میډیا وویني دا لپاره راځي چې زمر سره دې مینه ده ستا سره مې مینه ده بل خدای یار کله راول خدای غم را کوا ګل کتونکو داو یو ځل بیا وایم په ډاګه وایم دا مې ایمان دی او دا مې په بدن کې وینه غورځنګ کوي چې په یو چا کې ووینم وایم د حضرت علي رضی الله تعالی عنہ کول دی وایي همیشه هغه وایست چې ووینئ هغه مه وایست چې وایې اورئ ما د دوی اورېدلی نه دی ما لیدلی دی زه چې کومه یو خپرونه کوم ما بیا دا ایمان جوړ دی چې زما خبرونه د خلکو په زړه کې چې کم ځای جوړ کړی دی دا هغه صرف دا یوه نقطه ده چې زما ایمان پوخ دی زما به خپرونې ته هر څوک نشي راتللی په دې چې دا زمرو خپرونه ده دا ته به زمري راځي دا زما د دا خوندو خپرونه ده زما د دا مشرانو خپرونه ده زما د دا مسافر ورونو خپرونه ده او نواب خان دا لاین سه اوس را پیاز دا لاین دوبی سه ټلیفون اکړو ته ته سلامونه مویل ما وزین تر ال دا لاین سه دین او افغان شیر مو غوښتې دي ما سه خبرې ورځيږي نه غواړم چې بل خاط خبرې ولارس دا یو شیر زما د خو هاشم خان ته ډالې او دا هاشم خان د خو و تاسو ټول ته ډالې هغه دا سې دي چې وای
هغه یو شعر داسې دی پروډوسر زما د خوا د مینې و دا ټول ته ډالۍ چې بیا نه توره پورته سي نه سر په وینو رنګ سي چې بیا نه توره پورته سي نه سر په وینو رنګ سي باداره دغه جنگ دی د وطن اخیری جنگ سي که زړونه سره یو کو او لاسونه سره ورکو دا خاورې به لالونه سي دا بوټې به لونګ سي که ګورې د لستوڼې به یې سور خنجر راووځي درویشه چې روان در سره دلته څوک پر څنګ سي اخیرنی شعر دی وایي ژوند دی وي جانانه غریبي دی وي مال و زر دی نه وي ملنګي دی وي سل دی خدای پر سلو لارو مړي کې ټول لږ دی وي ژوندي دی وي سړي دی وي در بلې خپرونې پرې وما نجیب ترین هاشم خان ملیزي او قدرمن پروډوسر بلوچ خان جمالدین ته راکړه اجازه هر ځای چې یاست په لوی رب سپارم د لوی الله په امان. عزم علی شان، شاد رہے پاکستان.